پاکستانی لیکوال د طالبانو او پاکستانی نظامیانو پټې اړیکې رسوا کړې. هند سره د اړیکو جوړولو مخکې باجوه سره مشوره. کابل ته د فیض حمید راتګ د طالبانو لخوا کرزی او عبدالله ته له څوکۍ ورکولو انکار او د باجوه په خوله د مالیې وزیر مقررول جزئیات یې هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په واشنگټن کې د ملي دفاعي پوهنتون استاد په خپل نوي کتاب کې لیکلي چې د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر کابل ته د هندي ډیپلوماټانو له بلنې مخکې د پاکستان د پوز له پخوانی لوی درستیز قمر جاوید باجوه سره کتلی و. حسن عباس ویلی چې د طالبانو له واک ته رسیدو وروسته کابل ته د هند راتګ د پاکستان له مشورې پرته ناممکن و. پاکستانی الاصل امریکایي لیکوال حسن عباس به د روانې اونۍ په وروستیو کې په امریکا کې د طالبانو بیرته ستنېدل کتاب خپور کړي. پاکستانی ډان ورځپاڼې په یو راپور کې د دغه کتاب پر موندنو بحث کړی دی. د راپور له مخې لیکوال په دې باور دی چې پاکستان له هند سره د طالبانو د اړیکو د ټینګولو موافقه ځکه کړې چې غواړي دغې ډلې ته د مرستو امکانات پرانیزي. د لیکوال د استدلال له مخې پاکستان اوس مهال د طالبانو د مالي ملاتړ توان نه لري. د حسن عباس په خبره هند په افغانستان کې ستراتیژیکې ګټې لري، خو د چین او روسیې برعکس یې د طالبانو له واکمنۍ وروسته له دغې هیواد سره ډیپلوماټیکې اړیکې پرې کړې. په دې کتاب کې ویل شوي چې هند اوس په نوو پرمختګونو کې خپل دریز په جدي توګه څیړي او هڅه کوي چې له طالبانو سره هم اړیکې ونیسي او د افغانستان په ثبات کې مرسته وکړي. لیکوال په دې باور دی چې طالبان د نړیوال مشروعیت او پیژندګلوۍ د ترلاسه کولو او په افغانستان کې د بهرنیو پانګونې د جلبولو له امله له هند سره د اړیکو ټینګولو ته لیواله دی. حسن عباس لیکلي، طالبان د افغانستان د بیا رغونې او ژوندي کولو لپاره سرچینو ته اړتیا لري او هند د اړینې سرچینې لري. په طالبانو کې د پاکستان نفوذ. په دې کتاب کې د طالبانو په منځ کې د جنرال قمر باجوه نفوذ ته په اشارې سره د دغې ډلې تر کنټرول لاندې د مرکزي بانک د مشر هدایت الله بدري یادونه شوې ده. په کتاب کې راغلي چې هدایت الله بدري د سپتمبر د 11مې له پیښې وروسته د پاکستاني امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوی و. حسن عباس لیکلي چې د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی وروسته په شخصي توګه هدایت الله بدري باجوه ته د دوستۍ د لاس ورکولو لپاره ولېږلو. لیکوال ادعا کوي چې یوازې د ښاغلي باجوه شین کارت هدایت الله بدري ته د طالبانو د رژیم د مالیې د وزیر کېدو فرصت ورکړ. د دې کتاب په یوه برخه کې د طالبانو له واکمنۍ وروسته کابل ته د ISI د پخواني مشر فیض حمید سفر یاد شوی دی. په کتاب کې راغلی چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هغه مهال له فیض حمید څخه په کابل کې د پاکستان په سفارت کې د پاتې کېدو غوښتنه وکړه، خو هغه دا غوښتنه ونه منله. د کتاب د موندنو له مخې فیض حمید وروسته له دې د بهرنیو چارو د وزیر بلاول بوټو په ګډون له لوړ پوړي پاکستاني سیاستوالو سره په لیدنه کې د خپل دغه عمل دفاع وکړه. هغه دا هم وویل چې د طالبانو تر واکمنۍ سمدستي وروسته د امریکا او چین د استخباراتو مشرانو هم کابل ته سفر کړی و، خو یوازې د پاکستان د استخباراتو د مشر عکس چې په کابل سیرینا هوټل کې چای څښلی و رسنیو ته ووتو. نوموړي په کابل کې د ISI د مشر د انځور خپرېدو ته په اشارې سره ویلي چې دغه پر طالبانو د پاکستان د پراخ نفوذ لوی سند دواړو لورو ته زیانونه اړولي دي. د دغه کتاب له مخې په افغانستان کې د داعش د نفوذ پراخول د 2022 کال په مې میاشت کې د ISI د مشر ندیم انجم او د CIA د مشر ویلیام برنز ترمنځ د خبرو د اجنډا یو مهمه موضوع وه. د پاکستان په مذاکراتي پلاوي کې جنرال فیض حمید هم شامل و. په دې کتاب کې د امریکا د مرکزی استخباراتو د ادارې د مشر له قوله راغلي چې داعش کولی شي د 2023 کال تر نیمایي پورې د افغانستان 40% خاوره په خپل اوسني سرعت ترلاسه کړي. د امریکا د اندېښنو په ځواب کې د ISI مشر د داعش د جګپوړي مشر په نښه کولو او د معلوماتو شریکولو غوښتنه کړې ده. حسن عباس لیکلي چې امریکایي او پاکستانی چارواکي په دې غونډه کې یوې ګډې نتیجې ته رسیدلي دي. طالبان اوس د امریکا او د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو ملي امنیت ته اصلي ګواښ نه، بلکې داعش دی. لیکوال د طالبانو بیرته ستنېدل کتاب په یوه برخه کې ویلي چې پر افغانستان د طالبانو د واکمنۍ په لومړیو ورځو کې جنرال فیض حمید د طالبانو له مشرتابه وغوښتل چې په حکومت کې دوه لوړ پوړي مقامونه عبدالله ته ورکړي، او حامد کرزی خو طالبانو دا غوښتنه ونه منله. درنو کتونکو، تاسو مو هم په دغه موضوع خپل نظرونه را سره په کمنټونو کې ولیکئ. د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.